ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا افضل الاعراف بدرمون بوندي بدرمون بوندي وجيب لي سبعة خدا يكون بيت الله انك عبيز الاعراف من كي حاجه تحاج مو قسمون بوندي وجيب لي تحكم كم قسمون بارد من استطاع اليه سبيلا شوف سر استطاعات لريف یعنی حاج اخراجات پر کوایشی خدا دا قرضدار نه ده کور شلیگی مجبور نه ده حاکم نه ده بسوار کړی دا ټول شرایط څه پرا وي حاج مومن باندې وجیب دی دا حق ور دی ادا ومن کفرا خدای بیا دسې انتجار کوي کوم کسان حاج نه منکر دي حاج نه وکړو فمن کفر فان الله غني عن العالمين خدای عالمینو نه ټول نه بلي وځه خدای ته هیڅ ضرورت نه شته نه چا سجدو نه چا وار بس دا محتاج دی د کابینه سندري کې دا بندا محتاج دی د سجدې کې سار لږه ولې د استغفار کوي سبحان رب العالمين دا بندا محتاج دی بندا که خدای نه انعام غواړي خدای عذاب نه جهنم نه بچول غواړي دا په غاډې بنده کې حق دا وکړي صلی الله علیه محمد علیه السلام حجی
خدای پرگاه کې لکه اګیا هم دې ویلونی تاسې بدون سره یعنی دنیا ما خوشاله نه یې دنیا هغه خبرې چې انسان ته تکرار کوي کور دې هغه څه نه وي ځکه احرام حالات کې سړی ښځې یو ځای ته وکړي دا ویلې کیا ما مشاب میدان کیا پیلا پیلا نہیں سکھا سیو کلا سڑی بار کلا اما شیو ملو رہے ہیں کیا ما پری سے انسان رو بدا طرح پتا وچے ہیں نکی کی اما شی بیت اللہ دعو کیا حجی بدا طرح پتا وچے وہ کہا بنا دی کو باوجود سے خدا بار کلا کی ملو رہے ہیں سوشی اب بلا در پڑن دے لیتو سی انسان دے وہ صاحب یا ایدی ذہن بوندے شیطان سکوڑے مولانا واقعي مولاي كينون ده تابط ده من كينون اصحابا شميل ده رسول الله خالد بن وليد شميل ده المسلمانو خليفة وقت خليفة المسلمين عمر بن خطابا شميل ده تواقي تواب ده كبير تواب ده كبير مولانا ده وقاسن ده راشا مولانا سسكلا نگلشو تواب ده من كي مولانا اصلاح ده ده تفل استقنا وقاس استقنا فاسد راب من ده ما كواه پدې ویام ته وکی هي ویام شکر کې بیا مولا سوالې دوه نظر راځي کې پس دراته مولا یو چا پیړه ورکا ته دې مو د وزونه اټن کې به ورش راتو راتو لو سې خدای په ټول مسلمانین ته ځو شکایت وکړه عمر بن خطاب ته شکایت عمر بن خطاب دی وچھا تواب در روان کی جان مجدد معنی دے وامیر المؤمنین علی ابن عبی طالب علیہ السلام یو اور ایمو صحاب لوگ دوبارہ بڑی حاج ادا کی لوگ مندی حاج وجیب کو دے
ودي تبقى نايب نسي النايب صحاج أتكبي نغاق لي بركي نجو برعاج أدوشو داق لي بركي نجو سبيسي من بداق لي بركي زنواتك حاج نكب لباجنا يو كاسر جهنم تروان دي وزنواتك دير قسم روان دي أبيو حاج نكب لباجنا فلا حاج نوكو حدیث تو وہ ہے کہ ماں سے بھی ہو یہ ہوتی مسیح ہو نہ نہیں مسیح اب اپ نے اس کو یہ ہو تو پانی کی کہنا سم وہ جو سنا کری دی صاحب میں نو نماز سے بنے کے نام وہ بلے بس نہیں نا یہ تو داس ہے تے وہ جو نہ سب کے اندر یہ سارا ہو سکتا ہے تو آج نہ دے کرے آج دیو سے کو اور تو ماں کو خدا نا خدا مستدیر کے او بیانو حاج آدھک اولی بوندے امیلا وکر سر حاج رنا کا سونش استعاد دو آئے اتنا لوگی سے طرح استعاد آبا کی ودا توقی کارو میں سر حاج ہوگا بخیر مو اللہ کر سر کل جس مو اللہ کر سر پیسے رنے کرونشی حاج رنا بودشی زمان کے حاج رنا کا ولی واجنا باترے کا سونا جنا مطلعش آسا کی بلوانی پرشو زمان آقا پیسی تک سیموی سے بلوان ہون دیا دم پیشنو کہ حاج وجیب ہو نیشی تک سیموی سوک تو رہے نئیب نہیں والے ندے بلوان رہا تو میں دے خبری دا بلوانی سے مرشو کہیں کہ پیسی دی نیشی تک سیموی اولا پوری سے بلوان دے حاج کڑے ندے وہ زمان آؤں گرا ہمنو پیسی تک سیموی ہوئی پڑ آگا آج ہم دروڑ دا جانتا ہوں سلام اللہ سے محمد علیکم اللہ مقصد براس خدا سو وجیب براش خدا امام کی برکات شئی خدا اگر وعدی اس رکڑی وہ حاج اس رو باز نسی خور دے یا اگر کم کوئی کوئی دے اگر خور دے پتا نہیں اگر اقبال جو شہر کی سائران کعبہ سے اقبال یہ پوچھے کیے کیا حرم کا تفہ زمزم کی سوا کچھ بھی نہیں دا حجی سر کامین عربان دے زمزمو کی جنس در قسطی دی فرمویا قسطی دی بس ندائی رو بڑی دی کامو یا رو بڑو دا حاج از باباس کالو صرف زمزمو بو سرا دی فرمو سرا دی تزبیو سرا دی ندائی رو بڑو کہتا دا اسلام یا بکا کامو یا رو بڑو اسن مثلا نمیتا مشاری کسی مو نمیت سکلی نا حجی دو سیاری کی حجی اسا دا ناس کی ریو نشتا چونکہ اسے حجی لیگی بھی رہی رشتہ دیتے پر ایک مصور دیتا کرت نے ڈاکٹر کلی لی کلوڑ سے اپنی کلوڑ سے ناما بھی بھی احمد اپنی کلی لی کلی بھی ڈاکٹر تھا ڈاکٹر تھا مائی ایدر ہی نبی لی کلی سے مانا دے کریو دے زون تھے خواب کرنا ایدی مانا دا دے کہ ایشو زبان شی زیلو شوائشا ایو سڑی نبی سے لی کلی بھی چیم جسٹس یو تکل کے سر کسی ہم خاصی بلنگا ہے دیتی مانا دا دے کچھوتا ہے کہ سالے زورات پیچھے زشتا ہے ہم سر کسی ہم زب کے سلام کبائش ہم یعنی زون سر سر نما دی کی یعنی یو بلے مانا دا دے کل زورات پیچھے زدا خدمات کبھلے شم بور سر حجی لی کی مانا ادا دے دیو حجی وقال لي أخبرت أن سيمسلي هو كرزوي مامكي ملاتكي شياو مانزا كبه سيمسلا رولا سارا إني وجود واجنا حقيقي إني شبه تروني واجنا حقيقي دو ديك زشتايا دي مو حاج ديكو دي تلاتات كوي دا خبرا من وزيحة دي سبقو مانزا إصلاف كوم خرشاو كوم شلاف دي رو يعني نمي سرا سرا تبقى لكالي شبه دي تو بکور دے کہ دو اور ساستا بھی نبی نظر بے دولان رغلیم حجی نمام گردلی دے نکوم کی بانتا شکر نکوم لگر سنگی مون نمی پسی حجی ڈا کے لگے دلے دے صلو اللہ علیہ وسلم